سلامونه د اسیب ځواک او قادر شان ساری او نورو ملګرو مجلس مې اورېدی. ګوره زه شخصي او داخلي اختلافاتو ته نظم خو ما ته هر هغه څوک قدرمند دي چې ملي ارزښتونو ته درناوی لري او د هغو په غمجن دي. دوه خبرې مې هلته واورېدې، یو دا چې پلانی په امریکا کې او ډیمکنی په اسټرالیا کې بیرغ پورته کوي. وروره په دا نورو ملکونو کې جمهوریت دی چې د هر وطن بیرغ پورته کوي، تا ته مشکل نشته. دلته په پاکستان کې د افغانستان بیرغ پورته کړه چې تا ته د قیمت اندازه وشي. په رب مې د قسم وي د دغه بیرغ په ننګ خلک دې حد ته لاړل چې په پنجره کې د فوج د اوسپنې پنجره په هغه ویلډینګ داسې چاړه راوتلې وه. ما په 10 چکره کې ځای رامات که، بیا مې په خپل لاس چکړ او بیا مې په ماری راتېراوه. خلک دې ځای ته راغلل چې حتی خپلې مرۍ په خپلو لاسونو غوڅ کړي. د څه شي په ننګ؟ د دغه افغانیت په ننګ. نن دلته د وزیرستان ځوانان چې له یونیورسټیانو له پوهنتونونو له ایسو فارغېږي د افغانستان 3 رنګه بیرغ کالي په ځان ورسموي. د دغه سړي او د دغه غورځنګ برکتونه دي. په هېچا احسان نه اړوو. د بیرغ دفاع، د ملي ارزښتونو دفاع دا په موږ فرض کرز ده، کوو یې خامخا یې کوو. که د دنیا دا ټول خلک په 100 قسمه کیسو به موږ کې وژاجېږي، دا زموږ خپله مبارزه ده. په موږ فرض کرز ده چې دا وکړو، د ملي ارزښتونو دفاع او درناوی. بله خبره دا ده چې ته ما ته وایې چې کراچۍ او سیند او پنجاب کې مه پورته کوه، تا سره خوست او دغه ډېر ګوره وروره الریډي زه خو لر او کبر ته سپیناوی ورکړم، هلته جاسوس دلته غدار یادېږم. ته خو ما نه ایکسپټ کوې، ته ما افغان د ځان سره نه ایکسپټ کوې. موږ ته په دواړه خونو غم دی. زه دلته چې ته د بر وطن نه په کرخه اخوا خلک راشي دلته په لاهور په پنجاب کې ورته وایي چې افغاني بای آیا هیڅ مسله نشته، افغاني بای ورته وایي. خو که زه دلته ځان ته افغان وایم، په دې خلکو جیلونه تیر دي، په دې خلکو ککرۍ ماتې کړې په دې کیسه. دلته زما افغانیت دوی نه تسلیموي. که دا یې نه تسلیموي خیر دی، پردی دی، تی ولې نه تسلیموي؟ څه کیسه ده؟ ستانه ما تنخواه غوښتې ده، ستانه ما پیسې غوښتې دي، تا څه شی ګډه راسره کړې ده، لکه څه احسان دی په ما کړی دی. لږ یو نو کوئی ثبوت خو راوړه چې په دې احسان ته کې ګو دا زما خپل فرض دی، دا بیرغ زما بیرغ دی. شاه غازي امان الله خان په وخت کې زما د وزیرستان وزیر مسعود د خپلواکۍ په جنګ کې ډېرې سختې قربانیانې ورکړي دي. دا بیرغ زما دی، دا وطن زما دی، د دې زه دعوه لرم، د دې زه وګړی یم. ته په دې به ما شګړې ما اړوه او ته ما ته وایې چې راشه په خوست کې پورته که. نه وروره، زه په داخلي چارو کې تر اوسه ځکه کار نه در لرم. دا خو زه تا ته په تمه یم. ته ځان ته ډېر تکړه او ډېر بهادر وایې، پیغور زه په ټول عمر نه در کوم. وطن له بدو حالاتو تیر دی، باید ډېر احتیاط وشي. هلته د بیرغ پورته کول دا نو اوس په تا فرض او کره جوړېږي. په ما دا فرض کره ده چې په کوزه پښتونخوا کې افغانیت ژوندی کړم، ګلخانیزم د خلکو د مازغو وباسم. عوام الحمدلله په 100% کې 90% ایستلی دی او کار روان دی. اوس هغه په تا ده چې تی کله پورته کوې او ته کله ننګ کوې، هغه مونږ تا ته په تمه یو. خو بیا هم زه د بر وطن په ځوانانو غږ کوم چې ډېر د احتیاط نه کار واخلئ. موږ نه غواړو چې جنګ ته، شر ته، فساد ته لمن ووایو. دا مشخص 2-3 کسانو ته زه دا وایم. نور هلته زموږ ملګري اوس هم ډېر په عذابېږي چې تاسو د پښتون ژغورنې غورځنګ پوسټو ته ولې لایکونه کمنټونه ورکوئ، حتی زنداني دي، په قید کې دي تر اوسه. نو دا و د هغه یوه دوې خبرو جواب. او د خبرو جوابونه څه دي؟ دلیلونه. د دنیا په مخ، د دنیا په یو سټیج ما په خپل دریځ څوک نشي پړولی او زه د نړۍ هر هوښیار او پیاوړي سړي ته تیار یم چې زه بحث مباحثه ورسره وکړم او خپل افغانیت او خپل د غورځنګ دلیل او مبارزه ورته په ثبوت ورسوم چې دا حقیقي ده. خبرې موږ ته ډېرې راځي، خو نه غواړو چې اختلاف ته لمن ووایو. په کار ده موږ خپل منځ کې یو بل سره مینه، درناوی، محبت وکړو. د لوی افغانستان، د خپل وطن او د خپلو ملي ارزښتونو لپاره کار وکړو، مبارزه وکړو، په ځای د دې چې په یو بل پسې مقصد خبرې کوو، بدې ردې وایو. په لحاظ د خدای یا خپل کار وکړئ یا نور کار ته پرېږدئ. مننه.